بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن جمعه ده، د روان مریض کال د چنګاښ دویم او د 2018 میلادي کال د جون درویشتمه. په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په وروستۍ پریکړې غبرګونونه. از 94 تا امروز به تاخیر افتاد و از امروز هم تا سال آینده. وزنی کار کې له خلکو د طالبانو لخوا د مالیاتو راټولول کېده شي. دوی هغه کل کارونه دوی ویل چې تقریبا کم له کمه د دغو څلورو شیانو مارکیټونه دي. او د بلوچستان ایالت په کویټي ښار کې چاودنه. د خبرونو تفصیل زز مریاله یواسینیم. ځینې سیاسي رهبران د ولسي جرګې ولسوالیو شوراګانو په ټاکنو کې په ځنډ نیواکه کوي. وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون په خپلې تازه پریکړې سره د افغانستان اساسي قانون ننګولی دی. د حزب وحدت اسلامي ګوند مشر کریم خلیلي وایي باید راتلونکې ټاکنې رڼې او د حکومت له مداخلو لرې وي. په همدې حال کې ولسمشرۍ ماڼۍ وایي راتلونکي کال کې د ټاکنو ترسره کېدو ته ژمنه ده. د اساسي قانون د یوې برخې ځنډېدل، د ټاکنو په ترسره کېدو د خلکو بې باوري او د رڼو ټاکنو ترسره کولو لپاره د حکومت ژمنه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د 2019 کال د چنګاښ 14مه د ولسي جرګې او ولسوالۍ د شوراګانو د ټاکنو د ترسره کېدو ورځ اعلان کړه. لنه د معلومات چې ټاکنې به همدې ورځ کې ترسره شي او که نه، د افغانستان سیاسي مشران په دې پرېکړې نیوکه کوي او وایي د رڼو ټاکنو غوښتنه لري چې د حکومت له مداخلو لرې وي. از 94 تا امروز به تاخیر افتاد و از امروز هم تا سال آینده. ولی آنچه که آل تاخیر افتاده انتقاد را میپذیرند نمیپذیرند بحث دیگه است. تاخیر افتاده در یک بخش ما از نگاه قانون اساسی یک بخش از قانون را تعطیل کردیم. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې راتلونکي کال کې د ولسي جرګې او ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنو ته ژمنه ده او د دې بهیر پرونوالي ټینګار کوي. حکومت د ټاکنو د کمیسیون لخوا د ولسي جرګې او ولسوالۍ د شوراګانو د ټاکنو د نیټې د اعلان هرکلی کوي. په دې برخه کې د خپلې پوره امادګۍ ډاډ ورکوي او هیله مو ده چې ټاکنې شفافې او رڼې ترسره شي. خود څارونکي بنسټونه وایي چې حکومت د دې توان نه لري چې راتلونکي کال کې ټاکنې ترسره کړي. دوی وایي دا بهیر د سیاسي مشرانو د سیاسي غوښتنو قرباني شوی دی. با توجه به شرایط امنیتي، اقتصادي، سیاسي، ما شدیدا نگران برگزاری انتخابات آزاد، شفاف و سرتاسری در کشور هستیم و این زمان بیشتر واقع بینانه نمیبینیم برای برگزاری یک انتخاباتی که قابل قبول باشه در کشور. د اساسي قانون له مخې د ولسي جرګې ټاکنې باید د 1994 کال د چنګاښ په میاشت کې ترسره شوی وای، خو حکومت ونه کړای شو دغه ټاکنې په خپل وخت ترسره کړي. د ولسي جرګې غړو په ناقانون ډول خپل کار ته دوام ورکړی ځکه ټاکنې نه دي شوي. د غزنی د عالمانو شورا رئیس وایي طالبان په غزنی ښار کې له سوداګرو او کاروباریانو مالیه ټولوي. هغه وایي دې کار د دولت حاکمیت تر پوښتنې لاندې راوستی او باید مخه یې ونیول شي. په همدې حال کې د غزنی ځینې اوسیدونکي وایي دغه خبرې تاییدوي، خو وایي په عین حالت کې د چارواکو له قوله د دې کار مخنیوی شوی دی. طالبان په غزنی کې د دولت تر حاکمیت لاندې سیمو کې له سوداګرو، کاروباریانو او د لوړ پوړیزو ودانیو له خاوندانو مالیه ټولوي. د غزنی د عالمانو شورا رئیس وایي سیمه ییز حکومت هم په دې ستونزې خبر دی خو مخنیوی یې نه کوي. له دواخانو او له ډاکټرانو او له مارکیټو او تنها له دغه پمپو د تیلو چې دا چې دوی هغه اټکل کارونه دوی ویل چې تقریبا کم له کمه د دغو څلورو شیانو مارکیټونه دي، د تیلو پمپونه دي، دواخانې دي او ډاکټران دي. دوی ویل چې 1200 لکه افغانۍ تنها له دغو څخه مستلانه طالبانو ټولې کړې او دا کار علني و. دا شي دي کار نه شي دولت انکار وکړي، بل څوک انکار وکړي. اخیانې ټولې کړې دي، دا مالیې په نامه باندې ټولې کړې دي، نه زکات و نه شروع نه بل شی و، مطلق کې مالیې سالانه مالیې فیصد.
کوم خلک چې مالیا ټولېږي وای د ځان د بیرې نشي کولی مرکې وکړي. د غزنی والي ته ادبي چې دغه کار طالبانو کړی، خو په وینا یې په دې تور څو تنه نیول شوي او طالبانو ته د دې کار اجازه نوره نه ورکول کېږي. طالبان جمع میکنه، اختطاف جمع میکنه، سر اختطاف میکنه، دزدی هم میکنه، کیسه برو هم هست، گدایگر هم هست، هر کس که پشت منافع مالی و عمومی گرده و منابع را میپاله. این مردم هم منابع کار داره، از دهقان میگیره، از راه میگیره، از یک جایی که جنس دولتی در دستشان بیا، اگه موتر باشه، بیلر باشه، اسکو باشه و را مفروشه، طبعا کوشش میکنه منابع دسترسی پیدا کنه. ولی ما جدا ایره جلوگیری کردیم. امیال هم اگه شما ریاست امنیت ملی تشریف ببرین، چندین تن به یه نمی اتهام زیر تحقیق است. ما ایره اجازه نمیتیم. و توقع ما از مردم غزنی امی است که ایواز ازی که با او مردم کمک میکنه که با او پول بازمین خریده میشه، مرمی خریده میشه، پس برادرها و اولادای ما خدا را خواسته شهید میشه. مخکې له دې د غزنی اوسیدونکو طالبانو ته د زکات په نوم پیسې هم ټولې کړي دي. افغان دولت به له طالبانو سره مذاکرات داسې پر مخ یوسي چې هیڅ لوری به پکې بایلونکی نه وي، بلکې دواړه خواوې به ګټونکي وي. د سولې عالي شورا رئیس په دې ټکي د ټینګار ترڅنګ وایي هیڅ لوری به د سولې خبرو کې بایلونکی نه وي. کریم خلیلی دغه راز وایي د خلکو نیوکې باید د نظام د سقوط سبب نه شي او حکومت باید هم داسې ونه انګیري چې هره نیوکه د نظام د سقوط په معنا ده. روژه کې افغانستان د ګڼو خونړیو عملو شاهد وو چې وروستی هغه د هلمند وه، خو دغلته د سولې عالي شورا رئیس د دغو پیښو وروسته د خلکو په یووالي او امپالنې ټینګار کوي او وایي چې خلک دې له نفاق ډډه وکړي. د سولې عالي شورا رئیس د شخړې د حل لپاره د سولې غږ کوي، وایي چې د سولې خبرو کې به هیڅ لوری بایلونکی نه وي، بلکې دواړه خواوې به ګټونکي وي. در روند سولې کې ما میخواهیم برد برد تعامل برد برد مطرح است به هر طرفی که طرف جنگ هستند. هرگز شکست و ناکامی برای هیچ طرفی نیست. خود ترگر رو تا در ترگر او مزدور خطاب کبی، وایی چه جگره نه دولت تا در آلارده او نه هم مخالفانو تا او پوینه نرواد در سور خبرو تا زمینه برابر کری. در برابر یه حوادثی که کردلان تروریست مزدور میخواهند تفرقه های قومی و مذهبی را دامن بزنن استاد هستیم، همه با هم استاد خواهیم بود. ما گرچه اکثر گام های مثبت را در رابطه با تحریک طالبان سراغ داریم و او این که در رابطه با حوادث اخیر برخلاف گذشته ها موضع خود را روشن کردند و محکوم کردند. د سولې عالي شورا د رئیس په باور فساد نه امنیو لپاره لار اواره کړي او باید د دې پدیدې د له منځه وړلو لپاره بنسټونه اصلاح شي. په ملت او دولت هم نقد کوي. انتقاد هیچگاهی تبدیل به نابودی و سقوط حکومت نباید باشد و حکومت هم نباید هر انتقاد را مساوی با مخالفت جدی که نابودی و سقوطش را میخواهد حساب کند. انتقاد حق هر شهروند است. په روژه کې افغانستان د خونړیو پیښو لیدونکی و چې کابل ښار کې د حکومت په کړنو ولسي اعتراضونه هم راوپارول، خو باور کېږي چې د اوسني نظام بدیل د دولت وسلوال مخالفین دي او هیواد به د منځني ختیځ په برخلیک واړوي. خو هاخوا طالبان وایي د امریکا لخوا په افغانستان کې د سرتیرو زیاتولو پلان به جګړه نوره هم پراخه کړي او په دې سره نشي کېدای روانه شخړه حل شي. د طالبانو مشر ملا هبت الله اخوندزاده خپل اختریز پیغام کې دغه راز د هیواد روانې شخړې په سوله ییزې حل لارې ټینګار کړی او ویلي دي چې په قطر کې خپل سیاسي دفتر ته امر کړی چې د سوله ییز حل لپاره هڅې وکړي. په همدې حال کې سیاسي کارپوهان بیا په طالبانو نیوکه کوي چې په وینا یې د جګړو له لارې بهرنیو ځواکونو ته د پوځي حضور د دوام پلمه پیدا کړې ده. نور حال د محمد زمان ستانکزي په رپورټ کې وګورئ. د ټرمپ اداره لګیا ده د افغانستان په تړه نوې تګلاره جوړوي او د هیواد د زرګونو نورو امریکایي سرتیرو د استولو په پلان هم بس کیږي. خو د طالبانو مشر دې پلان ته خپل لومړني غبرګون کې وایي چې د بهرنۍ سرتیرو زیاتوالی ستونزه لا پراخوي. که تاسو دا فکر کوئ چې په خپل نظامي حضور او د عسکرو په زیاتوالي سره به زموږ حوصلې ماته کړئ، اشتباه کوئ. تعقل دا دی چې د واقعیتونو په درک کولو سره خپلې جنګ غوښتونکې پالیسۍ ته تغییر ورکړئ. خو سیاسي کارپوهان بیا په طالبانو نیوکه کوي چې په وینا یې د جګړو له لارې بهرنۍ ځواکونو د پوځي حضور د دوام زمینه برابره کړې ده. افزایش نیروی آمریکایی ایجاد تعادل در و توازن در جنگ افغانستان خواهد بود، به خاطری که همین تجربه یک دو سال اخیر نشان داده است که
فعلا توازن قوا یک مقدار از بین رفته است. د طالبان د بشر په اختریس پیغام کې دروانه شخړې په سولې ایزي الله ټینګار کوي. د سولې په مخ کې تر ټولو لوی خان اشغال دی. د اشغال په ختمېدو سره له سولې ایزي لارې د افغانستان د مسلې حل د اسلامي امارت تکلارې مهمه برخه ده. د همدې لپاره سیاسي دفتر د سولې ایزو حل د مندلو دنده سپارلې ده. د طالبانو مشر په داسې حال کې د افغانستان د شخړې په سولې ایزي الله ټینګار کړی چې وروسته یې کې د ډلې په شاهین قلي اردو د کندهار د ولایت د مقام په میلمستون په پوځي مرکزونو او هلمند کې په یو بانک خونړۍ بریدونه وکړل چې سلګونو پوځي او ملکي وګړو ته مرګ ژوبله واړوله. د فراه ولایتي شورا ځینې غړیو په یوې غونډه کې د ملي یووالي حکومت ناروغ وباله او په وینا یې درملنه یې باید وشي. د دوی په وینا حکومت د خلکو د امنیت په ساتنه او د بهرنیو له مداخلو د هیواد د ژغورنې په برخو کې پاتې راغلی دی. دینی عالمان بیا ځانمرګې بریدونه د ټولو اسلامي ارزښتونو خلاف عمل بولي. هلته د حکومت په ملاتړ غونډه شوې خو ځینې وایي چې حکومت ناروغ دی او باید درملنه وشي. دوی وایي حکومت د خلکو امنیت نشي نیولی او نشي کولی د بهرنۍ مداخلې بندې کړي. مستاسي نظام یا حکومت مریض دی، د بستر پر بستر پروت دی او تداوی ته ضرورت لري. دا مریض به مستاسي ژوندی په کور نه ننباسو. دا مریض به مستاسي تداوی کوو. دا پر مستوس باندې حق لري. د دا نظام د دا اوسني حکومت بدیل زه نه وینم. دوی له حکومت غواړي چې د وسلوالو مخالفینو تعریف وکړي. دولت ما تا با کمال تأسف تا همین لحظه یک تعریف از دشمن را حل کرده. بالاخره دشمنی های باعث میشه که حتی حرمت ماه مبارک رمضان هم رعایت نمیشه. بیشترین عملیات انتحاری در ماه خدا صورت میگیره و هم به نام خدا و به نام دین. بل خوازین دینی علمان ایواد که وروستی تراغریز بریدون غندی اوائی در طول اسلامی ارزښتونو خلاف دی. جوانان ما جلوی ما پرپر می شود. در لابلای اینها صدها بی گناه دیگر پرپر می شود. در هر عملیات انتحاری ما نگاه بکنیم بیشتر کشتارها زنان هستند، کودکان هستند، مردم ملکی هستند. افرادی که باید هدف دشمن باشند و کشته می شود خیلی اندک و کم هستند. دوی حکومت غواړي چې امنیتي او ټولنیز وضعیت رسیدګي وکړي او د ولایت کې زیربنایي پروژې عملي کړي. دا هم سولاند بهراني خبرونه. پاکستانی چارواکي وایي د بلوچستان ایالت په مرکز کوټه ښار کې نن سهار یوې درنې چاودنې یوولس کسان وژلي او شل نور ټپیان کړي دي. چاودنه د بلوچستان د پولیسو د قومندان دفتر ته نږدې شوې. د پولیسو یوه ویاند شهزاده فرحت ویلي چاودنه ډېره درنه وه چې تر لرې غږ اورېدل شوی او د شاوخوا ودانیو هندارې ماتې کړي دي. د ځایي روغتون ویاند وسیم بیګ ویلي چې چاودنه کې د مړو شمېر یوولس ته رسېدلی او د ځینو ټپیانو روغتیایي وضعیت هم د اندېښنې وړ دی. چارواکو ویلي چې په وژل شوو کې څلور تنه پولیس او ټپیانو کې نهه تنه پولیس شامل دي. د بلوچستان د ایالتي حکومت ویاند ویلي بم په یو موټر کې ایښودل شوی و. خو دا چې دا یوه ځان وژونکې حمله وکړه نه پولیس یې په اړه څېړنه کوي. هیڅ لوری د دې برید مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. د سعودي عربستان په مشرۍ څلورو عرب هیوادونو له قطر سره د خپلو اړیکو پرېکون ته د پای رسولو لپاره د خپلو غوښتنو لیست خپور کړ. په دغو غوښتنو کې له دوهې دا هم غوښتل شوي چې الجزیره تلویزیوني شبکه وتړي او له ایران سره خپل ډېر ارتباطات پرې کړي. د غوښتنو دغه لیست پرون د کویت لخوا قطر ته وسپارل شو. د اسوشیتد پریس اژانس په اوله په دغه لیست کې دیالس غوښتنې شاملې دي او له قطر څخه پکې دا هم غوښتل شوي چې له اخوان المسلمین، حزب الله، القاعده او نورو سخت دریځو ډلو سره خپل ټول ارتباطات پرې کړي. سعودي عربستان، مصر، متحده عرب امارات او بحرین روانه میلادي میاشت له قطر سره خپلې اړیکې پرې کړې. دوی ادعا لري چې دوحه د تروریزم مالی ملاتړ کوي. دغو هیوادونو اوس قطر ته لس ورځې وخت ورکړی چې د دوی غوښتنې پوره کړي. په یمن کې د امریکا په هوایي برید کې د القاعده شبکې یو سیمه ایز رهبر او دغه دوه همکاران وژل شوي دي. د امریکا دفاع وزارت وایي دغه کسان د یمن په شبو ولایت کې وژل شوي دي. د امریکا د پوځ مرکزي قمندانۍ وایي ابو خطاب العلوقي چې په عرب ټاپو وزمه کې د القاعده شبکې امیر و پر ملکیانو د عملو د پلانولو او ترسره کولو مسؤول و. د خبرونو دفام د کرنې او مالدارۍ وزارت وایي په فراه کې به بزګر سخ کال یوازې د هندوانو له حاصلاتو شاوخوا څلور میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه کړي.
مسئولین وای دی ولایت کې په ول زر هکټار دمکا سخ کال هندوانی کرل شوی دی د سوداګری اوسنۍ خونه وای کا د کرنیزو محصولاتو واده همداسې دوام وکړي خصوصي سکتور با یې د پروسس په برخه کې میلیونونه ډالر پانګونه وکړي. جزئیات د اسلام حجاب پر رپورت کې په فراه ولایت کې نګدي ول زر هکټار ازمکه کې د هندوانو کښ شوی د کرنې وزارت د معلوماتو لمخې ټول محصول به یې ل 15200 ټنو څخه زیات شي. د کرنې وزارت وای خای چې لدی اړه به د فراه ولایت بزګر تر 3 میلیارد افغانۍ د هندوانو لاري تر لاسه کړي. هر کیلو تربوز در 15 تقریبا 10 افغانۍ با فروش می‌رسد. با این محاسبه امسال آینده که برای دهقان به دست میاد بیش از 4 میلیارد افغانۍ خواهد. د سوداګری او صنایعو خونه وایي که د کرنې وزارت لخوانه د محصولاتو د رشد لپاره کار وشي نو خصوصي سکتور به د محصولاتو د پروسس په برخه کې په میلیونونو ډالر پانګونه وکړي. دا فرصت موجود دی، د دې فرصت نه باید استفاده وشي او د افغانستان کې چې کومه میوه موجوده ده د دې پروسې لپاره باید ماشینري راوړل شي ترڅو د دې نه جوس پیسري او د دې بې ځایه بې هدره د تلو هغه مخنیوی وشي. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي د کرنې وزارت باید د یو منظمې پالیسۍ له مخې په ټولو ولایتونو کې د شته ظرفیتونو په اساس لا ډېرې لاسته راوړنې درلودی. هغه څه چې وزارت ته لازم او ضروري دي چې ترسره شوي وای متاسفانه هغه توقع د اقتصاد له دیده پوره شوې نه ده. په دې دلیل باندې چې مخالفین د زراعت سره هیڅ نه و ټکر ستونزه او مشکلات نه لري. د اقتصادي چارو کارپوهانو په وینا کې د کرنې وزارت د هیواد ټولو برخو کې له کرنیز اړخه زونبندي وکړي نو ښایي له دې اړخه به افغانستان یو منظم اقتصادي سیستم کې داخل شي. دوی وایي افغانستان کولی شي له کرنیز اړخه زیات اقتصادي پرمختګ وکړي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایي ډالر 8 افغانۍ لاس پوله، یو یورو 15 افغانۍ اتیا پوله، یو انګلیسي پاوند 15 افغانۍ اتیا پوله، د اماراتو یو درهم 13 افغانۍ 50 پوله، زر ایراني تومان 18 افغانۍ 19 پیسې او زر پاکستانۍ کلدارې هم 6.8 افغانۍ. دا او ترڅنګ نور بهرني خبرونه په آریانا نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته خو په آریانا کې د دې مهال خبرونه پای ته رسو. سو کال وخت